چې ما منخت کړی و چې زب د نن بعد فحش ویډیوګانی او تصویران نه ګورم. خو بیا سوخ بعد چې ما یو تصویر یا یو ویډیو مې وکړه نو اوس به زه څه کوم؟ جواب د دې مسئلې هغه دا دی، اول خدای یاد کوي، ګناه داسې مه پرېږده چې ته منخ ته کې نو د هغې د یېرې نه ځان د ګناه نه منع کې. یعنی که ما ګناه وکړ نو زه به باید داسې وکړم. دی اوس ځان یاری د ګناه نه پسې یاری په منخ ته، داسې مه کوه، داسې مه کوه. ته ځان د ګناه نه په دې منع کړه چې دا ستا رب په تا باندې منع کړی دی، او بیا به دې سره عادت شي سړی چې یو پیر وکړو بیا بل پیر بیا بل پیر. قرآن کې ګوره الله دا خبره ذکر کړې ده سورة النور کې د منافقانو باره کې، الله وي واقسموا بالله جهد ایمانهم لئن امرتهم ليخرجون. دا منافقان قسمونه خوري مضبوط چې اے پیغمبره که تا موږ ته ووایي چې جهاد لزو موږ به درسره ځو، قسمونه خوري قسمونه. الله سوي مقصد دلته دی زمونږ، قل ورته ووایه لا تقسموا، قسمونه مه خورئ، طاعة معروفه، خبره منی د الله او د الله د پیغمبر په ښایسته طریقې سره بغیر د قسمونو نه. دا تاسو قسمونه خوري خو سي چل دی کړې و قسم ته څه ضرورت دی؟ زمونږ د په الله قسم وي چې موږ به یې کوو. زمونږ د الله وایي قسمونو ته څه ضرورت دی؟ د الله او د الله د رسول چې منی په ښایسته طریقې سره منی، قسمونو ته به هېڅ ضرورت نشته. چې دینداري کې او ځان د ګناهونو نه منع کې نو په قسمونو او په منختو ځان د ګناهونو نه مه منع کوه. ځان د ګناه نه منع کې په دې ځان منع کړه چې عرش باندې یو رب دی، هغه دې ته منع کړی او هغه تا ګوري. ته چې فحش ویډیو ګورې، ته چې فحش تصویران ګورې، ته چې پردو جنکو سره خبرې کې، ته چې هر څه کې، دې ټیم کې هغه الله تا ګوري، ستا اوري، د ګناه نه ځان منع کړه. نو زور اول خدا خبر یاده که چی زورت نیشتی چی تزان ده گناه نمنکه بسه پا منخت سره، ده غور طریقه نده. لکه منگ ده نویش ده حرام دی، خو منگوی ده غور طریقه نده. منگ ده الله بندگانیو او چی الله منگ تسویلی چی مکه و منگ به نکه و ایی که منختو ده زورت نیشتی. دویمه ده مسئله یاده که غلط پیلمونه او غلط تصویران دا داسی گناه ده کنه چی دا نشه ده نشه. او زمون خواته بغیر ده مبالغه نداویم بیشمار کسان رسی او یا رابی تیگه او دا بسکیگه او دا سنگه او دا دا دیسه او دا دا د دین منه کېده دا ډېر ګران کار دی، مګر په توفیق د الله سره چې کله د یو سړي اراده پخی کنه او د الله نه یېرېږي نو هغه ته منع کېدی شي. دا داسې ګناه ده دویمه ده، دا داسې ګناه ده. یو خو دا نشه ده، دویمه داسې ګناه ده چې د دې اثرات د آخرت نه مخکې په دنیا کې راښکاره کېږي. بے برکتی دا جون دا مخ نا دا نور ختمے دا بدن کی بیماریانی مال ختمے دا او سنگ چی تکے دکہ حدیث کی رازی گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی زان پاک ساتی چستا سو خزی زانون پاک ساتی تا چیسا چلو الکے کنا دقشان با پکور کی ماحول جوڑ شی او دیسی پسی بیازا. نزد دلتا پا دی دلائل نبینو مچیر دا کار حرام دی، اخو منگ بیشمار زینو کی پا دیوان خبر کردی. خدا دیر خطرناک گناہ دا گوری ایدا نور گناہون چیلی دا بیام سڑے پریخودی شی چیلک کوشی شکو دا گناہ چی مضبوط اراده دی نی کنو دا اللہ نا پا خیر نی نو دی گناہ پریخودی دا دی گران کار دی که چی دین نشه جوڑش دا تا دا آغا وقت پوری سکون نمیلاویگی چی سو پوری دا فحشی نی کردی، سو پوری دا پردو جنکو سر رابطی نی کردی، سو پوری دا
د جنکو تصویران نه کتلی. او بل خبر ډیر اهمه، اول خپل ځان ته کوم بیت اوس ټول نصیحتونه زما ځان ته هم دي بیت اوس تم چې الله چې د باندې کومه پرده راچولې ده کنه په دې مه دوکه کیږئ. که ستاسو دا خیالي چې په ما خو الله پرده راچولې ده زما چاته څه پته لګي او د دې د لاسه ته رېږې په دې ګناهونو کې ورننوځي ته دوکه شوې. که دا پرده د نه الله یو ورځ اوچته کړه کنه یو ورځ نو قسم مې دې په الله یې څوک به راسره لاس هم میلاو نه کړي. شکر د الله دا کوه چې دا پرده د نه اوچته نه کړي او د ګناهونه مه کوه. موږ په دې پردې سره دوکه شوي چې یاره موږ کسو ډېر الله والا خلک کیو جو زموږ چاته پته نه لګي. لعنت دا خو د الله په لاس کې ده. داسې دا پرده د انسان نه اوچته کړي چېرې دنیا ته دې څه ښکاره کړي تپوس یې مه کوه. نو په دې مه دوکه کېږي چې یاره په ما پرده پرته ده. بله خبره د دې مخلوق نه چې څومره حیا کوي او یېرېږي که نه د دې نه زیاته او زیاته او زیاته د هغې الله حق دار دی. چېره موبایل کې دا شی د اکثر پکې داسې چې مجلس کې کینی دا زر به پکې تلاوت ولګی او داسې ځان به تقوا دار کړي او ځان به ښه سړی کړي او ځان به وي موږ خو یو پکې دا ګورو موږ دغه ما پرېږده او بل پرېږده او بل پرېږده موږ ته که دا هر څه پته ولګه جدا خبره ته د الله نه شرمېږي. او ځکه ما سوسو پیری د ملګرو ته دا خبره کړې ده چې را بعض کسان پکې د موبایل د هسټري زر ډیلیټ کړي چې دا څوک ویني نه بې سواله څوک چیک نه کړي چې تاریخ راوباسي چېرې داسې څه کتلي دا هسټري نه پرېږده که دا راوځي هم در دنیا شرم دی لږ شرم دی. کومه هسټري چې د الله سره پرته ده هغه به څنګه ډیلیټ کړي د هغې به څه کړي او چې هغه الله راښکاره کړي د قیامت په ورځ د ټولو مخلوقاتو مخکې د هغې سره به څه کړي هغه شرم سره به څه کوي. نو داس یعنی د یو انسان کچه سوچ دی چې مخلوق او مخلوق مخلوق پرېږده د دې مخلوق د خالق نه حیا وکړه. درېیمه خبره چا چې منخ ته وکړه چې زه به دا کار نه کوم او بیا یې هغه کار وکړو نو دی به اوس دوه کاره کوي. اولنی کار دا دی چې دی به توبه وباسي بیا ځکه چې دی په ګناه کې واقع شو. دویم کار په ده باندې دا دی چې ده دا منخته پوره کړې نه ده ماته کړه هغه منخته نو په ده باندې د قسم کفاره ده ځکه یا منخته یو قسم قسم دی او د قسم کفاره څه ده لسو مشکلات لپاره یا کپڑی نه مریض دول لسو کسان لخورات لسو کسان لجامع که ده دی طاقت نی بیا دری ورځې روجی که ده دی طاقت نی بیا دری ورځې روجی والله اعلم.